قسم دے دا وڑ گلان دا دی پوجا با اللہ ما بخی دا دی پوجا با پلار تو وورا تا با محلا بخی اے مور تو وورا زما دا دی بچی دا کلام پا تلاوت پا اللہ تا بخی اجی سے با اللہ بگورے تام بخی پا دی قرآن باندے اے مشرتم وورا تا با محلا بخی اے دا کلی خانتم وورا دا قرآن پا وینا با اللہ تام بخی دا قرآن سرمین باندے با اللہ تا بخی قسم دے گورے مو سر بل سرشتا موږ سره یو د قرآن دا وسیله ده، موږ سره دا وړه بچی دي چې دی په ژبه باندې اقرا بسم ربک الذی خلق وایي. قسم دی دا زموږ دپاره لویه نیکبختي ده چې دی وړوکي بچی سینې سره د الله کلام نیولی وي او قاری سره الله صاحب لره روان وي، مولانا مبارک شیر صاحب ته را روان وي او د الله د کلام تلاوت کوي. دا ډیره لویه نیکبختي ده زما محترم وګورئ. دا هم د الله سره نیکبختي لاړه نه شي. پدې قرآن بم الله بخی، پدې قرآن بم الله عذابات ختمی، پدې قرآن بم الله عذاب قبر نساتی، پدې قرآن بم الله ته جهنم ساتی، پدې قرآن بم الله ته ذلت نساتی، پدې قرآن بم الله عزت را کوي. نو ټول عزت غواړي کنه لاس پورته کوي.